خواږه او ترخه د پښتون نمایشنامو ادارې وړاندې کوي. د خواږه او ترخه د خبرونې قدرمنو مینوالو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. خدای دې وکړي چې تر دې دمه له خپلو درنو کورنیو سره روغ رمټ اوسېدلی اوسئ، او د هر څه نه د مخه د روژې مبارکه میاشت مو مبارک وي. نور رجا صاحب، تا ته هم ستړي مشي وایم، خپرونې ته هر کله راغلې. مننه وفا صاحب، زه هم په خپلوار سره تاسو ته سلامونه وړاندې کوم، بیا اوریدونکو ته او هغه اوریدونکي چې زموږ د خپرونې سره مینه لري او د خپرونه اوري. نو خوږو اوریدونکو، د ډیرو خبرو نه تیریږو، راځو خپرونې ته. نو قدرمن اوریدونکو، په دغې خپرونه کې دغه مطالب چمتو دي چې پرله پسې به تاسو ته وړاندې کړو: طنزي شعر، تمثیلي ټوټې، طنز او متلونه. قدرمن اوریدونکو، را به شو طنزي شعر ته چې سرلی کې دی عوام. په کاغذونو کې یې وباسئ واټونه، جولۍ جولۍ راغونډوئ ترېنه مالونه. غلط غلط را باندې ټول کوئ کارونه، جولۍ جولۍ ځکه راوړئ لاله مالونه. خواران خو تاسو کړئ راګیر، جالونه کړئ ترېنه چاپیر، پیچونه غواړئ پکې ډېر، هر څه د خلکو نه کړئ هېر. سیټونه لس چې دي په شمېر، تاسو یې شل کړئ تېرو بیر، هر څه پاس کېږي چې پاس شوي وي نوټونه. نه کنه نه زما ځیګره، دلته کې بل شانده خبره، چې ناروا وي د زړه سره مه راکوئ څو وزره. بازار پرې رانیسئ بې خبره، هسې څوک نه پرېږدئ کوتره. تاسو خلکو کې هم ډېر دي فریبونه، چې در نږدې کړي موټی بند، ګاډی بیا ښایي ګراج بند، چې پکې پیچ وي ښه دي خوند، ورته خواږه شي لکه قند، چې پکې نغدي یې چند، هغه ته واچوئ کمن. رنگ رنگ بانی وي در سره، رنگ رنگ چلونه. او ای، نو دا مونږ یو یوازې، هر ځای کې دغه دی ناساز. ورشه چې دومره توره بازې، ته څه خبر په دغه راز یې؟ په هر دفتر کې د خولې وازې، دغې مونږ ته یو یوازې، تر لرې لرې پورې ځي دغه نوټونه. مونږ یو د تاسو نه خبر، چې د دوکان دغه دفتر، څوک چې پوهېږي په هنر، کار یو دم شي برابر. بیا د غلا ګردی هم اکثر، حاصلولی شي نمبر، بانې بسیاري چې پکې نه وي پیچونه. بس دی، نور غلی کېنه وروره، چېرته به ګیر شي ګورې ګوره. ویر به کوې بیا په سرتوره، ژاړې به بیا په زوره زوره، پیچ به دې ورک شي زما وروره، ګاډی د غلا به وي بیا چوره. مونږ نه قلار شه ګورې مه کوه چیرونه، مونږ نه قلار شه ګورې مه کوه چیرونه. قدرمن اوریدونکو، دوهمې برخې ته راځو، هغه هم دې تمثیلي ټوټې. لومړۍ تمثیلي ټوټه سالی کې دی ماته مبارکي ووایئ. سر تو لالا، څنګه داسې خوشحاله ښکارې؟ خیرت خوب به وي؟ زه ځم بیا به خبرې کوو. ښا، اوهو، چېرته روانې؟ چېرته روانې؟ زه ځم بیا به خبرې کوو. لکه چې خپل زوی ته دې کوژده موژده کړې، یا کوم بله خوشحالي ده؟ نه نه، د کوژې موژدې خبره نه ده، اوس درته ووایم، بیا د شیریني دعوا کوې، ډېر د خوشحالۍ ځای دی. اتمن لکه چې کوم کور مور دې اخیستی، یا کوم نوی موټر. یاره معلم جانه، که رښتیا درته وایم، نه مې کور اخیستی، نه مې کوم موټر اخیستی. دا څه خبره ده؟ نه دې کوژده کړی زوی ته، نه دې کور اخیستی، نه دې موټر اخیستی، نو څه خبره ده؟ سپینه محمودي نه راته وایه که نه وایه؟ هغه زما ځمکه ګورې کومه؟ هغه هلته مې 200 متره یو ژوره څا کیندلې، او بس وروره ګوله، سولار او واټر پمپ مې هم ورته چالان کړی، دومره اوبه ورکوي لکه سیل. هو، خپه کېږه مه، سر توره وروره، ښه کار خو دې نه دی کړی. څنګه؟ او په دې دې ښه کار نه کړی، په دې چې ته د نورو حق خورې،
او ستا غړه بندېږي. او زازا دا نه زنځونه د ګمبل چیرته کوه. فارسي کې یو متل دی چې وایي من زنده جهان زنده، من مرده جهان مرده. زه زه نور څه کوم نور خلک. یاره سرتوره، ته خو غټ سړی پوسلې، هېڅ په یوه خبره هم نه رسېږي. نه زه باید داسې کار وکړم که نه تاسو خلک په دې څه خبرو باندې نه اصلاح کېږي. زه مجبور یم چې لاړ شم جومات ته او د جومات ټول مشران په تا خبر کړم، پوسلې چې ورسوالۍ ته تلا وکړي. په دې څه جایزه کوې؟ په هغه ځای کې د غټو بیل وهلی وروره ګله د خلکو حق تلفۍ او نورو خلکو ته اوبه کمېږي. زه لاړم ولاړه دې پرېږدم. زه پرېږده ملی راډیو د ملت رسا یو سلو پنځه اشاریه دوه اف ام. دوهمه تمثیلی ټوټه سلیکې دی دا څه حالات دی. خدای څه چل به وکړه، دا ژوند به زه څنګه تېر کړم؟ هی هی هغه شپه مې هغه تلویزیونه واورېده، وایي چې فلان کې کلي کې څومره کسان مړه شو، له لوږې نه مړه شو. هغه راډیو مې چې واورېده هغه سپلتې ویلې، وایي په هغه بل کلي کې دومره کسان مړه شو. خدایه څه وکړم؟ وایي وایي دا څه حالات روان دي، څه به وکړم؟ شیخ بابا جانه کور کې رضا مهربانی وکړه، دغه حویلۍ کې کلان ناست یم دغې ونې لاندې. رضا ستړی مشی، په خیر راغلې. وعلیکم خیر دې په نصیب شه. څنګه یې؟ جوړ په خیر. ماشومان دې ښه دي انشاءالله. شکر فضل د خدای باور. څنګه سره ته خفه معلومېږي؟ په چورتونو کې ډوب او غړوپ وم وایم. نو څه درته وایم، خی مزاحمت خو دې کړی نه ده. نو ښه شو چې راغلې. وایه څه خبره ده ورور؟ زه در سره که څه مشکلي در سره مرسته وکړم ورور. دا څه وایې؟ وس هم سوره هغه چورتو کې ډوب یمه. زه وایمه دا څومره خلک له لوږې نه مري. ته رانه پوښتنې هم کوې چې څنګه چورت وایې؟ څنګه چورتونه وایمه؟ څومره خلک له لوږې نه مري. و کار نه بار نه بل نه نو هغه د هغه ورځ مې لغه راډیو نه واورېده، وایي په فلاني کلي کې دومره کسان له لوږې نه مړه شو. لغه ټلویزیون مې واورېده، وایي په هغه بل کلي کې دومره کسان له لوږې مړه شو. وایي موږ به څه وکړو؟ دا ژوند به مو څنګه تېرېږي؟ د خدای یاري، ته خپل د وطن حالات دا خبرې کوې؟ ته خیر نو د کوم وطن نه؟ ته په همدغه ویلۍ کې ناستې کوټه کې ته ځان قید کړی، څه بیرون وتلی یې؟ ښار او بازار ته وتلی یې؟ تا په خپلو سترګو مړي لیدلي دي؟ په خپلو سترګو خو مې نه دي لیدلي، خو په دغه تلویزیونو راډیوګانو نه اورم. قوت بالله دا ته څه ګډې وډې وایې؟ په لحاظ د خدای د خلکو دغه بې ځایه تبلیغات، بې ځایه خبرو پسې ولې اندېښنه کوې؟ ته دغه ته دغه فیسبوک زه درته روښانه کړم. ته دا فیسبوک کې ته وګوره، زه دا خلکو څومره دغه ده لیکلي دي چې هغه فلانکی له لوږې مړ شو، هغه له لوږې مړ شو. نو دا دروغ دي؟ صدقه ده شم، یو خبره زما واوره، دا فیسبوک نه ده، دا فساد بوک، دا فساد بوک. د څه د دې په دې وطن کې د څه دښمنان دي پوسولې چې د دغه وطن پر ضد، د دغه وطن په د ملت پر ضد باندې ورور همدا اوس هم بې ځایه تبلیغات کوي. الحمدلله په دې وطن کې اسلامي نظام ده، د ورځ نه چې امارت اسلامي حکومت په خپو ولاړ ده. ما خو هېڅوک ونه کته چې ولېږي نه مړي، ما خو هېڅوک ونه کته چې بېکار او بېروزګاري. ولې دغه ته وظیفې ته نه ځې؟ دا راته وایه وظیفه ته خو زه هم خومام څوک نه دي لیدلي چې له لوږې مړه شي. خو دغه فیسبوک او راډیوګانو او دغې دغه تلویزیونو خو زه بېخي وایم چورتې او پرتې یې کړم. څه وکړم؟ قربان ده سم، یوه خبره زما واوره، نه بې ځایه تبلیغات د خلکو واوره، نه بې ځایه خبرونه. ګوره د افغانستان یعنې دغه خلک د دغې دولت دښمنان دي چې دغه تبلیغات کوي. دغه نظام پسې دوی راغستي دي، نه غواړي چې په دې وطن کې یو اسلامي نظام، یو پاک نظام، سوچه نظام، سوتره نظام، چې د خلکو د منلو وړ نظام د ورورو ګله، نه پرېږدي چې دغه نظام په خپو ودرېږي. وروره دغه بې ځایه ته فیسبوکو پسې مه ګرځه، د خلکو تبلیغو پسې مه ګرځه. زموږ او تاسو په دې هېواد کې ګوره اوچتترین رسانه څوک ده؟ ملي راډیو تلویزیون. د افغانستان راډیو ده، د افغانستان ملي تلویزیون ده. خبر را کته سوچا او پاک واوري، ته به د دنیا نه خبر سي، ته خپل هواد نه خبر سي چې په هواد کې څومره پرمختګ شوی ده. او یو خپل ملامتي درته وایم چې دغه ملي تلویزیون او ملي راډیو خو هیڅ نه اورم. دوی رښتیا خبري نشروي؟ صدقه ده شما، ملي راډیو تلویزیون زموږ تاسو دومره خیسته خبر لري، خیسته پروګرامونه لري، هم فرهنګي، هم اجتماعي، هم سیاسي، هم اسلامي، هم ادبي، هم سپورتي، هر شی لري موږ تاسو.
او راغلی دلته ناست یو چا هغه راډیو دا خبر وکړه دغه تلویزیون دا خبر وکړه دا فیسبوک دا وکړه دا وکړه ګوره نو دغه خبرو خو همداسې کړم چې لږ د لیوانۍ شم لږ د چې خپل اعصاب له لاسه ورکړم وی ون سمسور قربان دې شم ښه شو چې په ښه وخت کښې راته راغلې زه خو دغه چورتو داسې کړم داسې کړم لږ د چې لیوانۍ شم حتی ماشومان مې وایم دغه پرویی تکالیف و اخته شوی و ما با چه در خبرون او داد اغا با چه ما وریده بوش طول بیم پا کور که کسا که ولا مهرمانم دوم را خواشی نو زمان می دون را خواشی نو پلار امون با چه که و چه در طول لالوگی مری تا ملامت چه بیزای خبرون او ری واو را در هر تلویزیون در هر رادیو غک واو را ولی یقین پیما که و پا دیش تخپل ملی تلویزیون گوری خپل رادیو گوری او پا زمین که تبیه او معمول رسمی معمولی معاش در کهی وزیفه لره کار تزی در خار و بازار تا وزی سمرا پا دی خار و بازار که تقدیه تغییری سمرا چرایی دانی جوری سیوی دی گوره دی پودریان و سا حالات پا اگه پل سرخ که پا دی چمن و زوری که پا دی غشل کلو که چاورتا توجه نکلا تیر او رس پا ما غلار از تیر شما آفرین یار از سخ کلای زی اگه دی پل لانده با مخ که سوم مراد اگه پودریان پراتا و اوز خو پاک دی او دی خو تا کتاب خانه جوره کرده و گل و گلزار و گل و گلزار بولا سمرا ساده شما استا وطن پر مختک بانده روانده پا خیسته زایده بدلیگی چاره ایگانی بزین شیوی دی زمونگ حکومت زمونگ دی امارات اسلامی حکومت چاروانکی که شاروالی کده که پس عطامه کده که پس سرکسازی کده که پس ترافیک کده که طول کارکنان پا دقا برخی که کار کی ویم پول تده خدای پاک اجر ورکی ویم قربان دی ویم لاجبی نشما دیر خدمت کرده پاک خدای دی دوی تا ویم دقا سی نورم بریا پا نصیب کی چی زمونگ ایوادم دقا سی تل آباد و سمسور وی بس دی پس الگو با چرت نواهی چرت نواهی بیزای دخل که خبر کسی با میگرزی نه نه اگه ورنده را دیم خبره کمه کنه اگه تا مرتویم چه غلط چرتون اتا کرار را ویده دا اتا یو شین چای بم دم کن سایده رازو کوکیتا سا شما کزی سمسور اغلا دا رازا رازا سمسور رازا رازا میره بانی رازا کوکی تا نروزو زا د خبرونه په دې برخه کې یو خایسته تن سرلیکې دی پر سپرلۍ د موټروانانو سوداګري اورېدلی مې و خو په سترګو مې لالیدلی نه و چې د لویو لارو پر سر هوټلونو کې موټروانان څنګه د فوقالعاده خوراکونو او د ښه قدر عزت په بدل کې پر خپلو سپرلیو تجارت کوي زه مې د یو خپلوان سره چې عجب خان نومېده او د یو کاستر موټر ډریور و د لومړي ځل لپاره د کندهار په تکل روان شوم موږ سره پنځه تنه و د سهار چای غرمنۍ او شپه مو د لارې پر سر په دریو هوټلونو کې ور برابره کړه کله چې د دې درې واړه هوټلونو پر مخ کې له موټره سپرلۍ ښکته شوه هوټلیانو د عجب خان داسې له خوشامندیو څخه ډک هرکلی وکړ تا به ویل چې ډېر معتبر دولتي سړی و هوټل ته راغلی دی دواړه موږ هغو مخصوصو کوټو ته ورننه ایستلو چې د ډریورانو لپاره فرش شوي او سنبالی شوي یوې کوټې په منځ کې اوږد دسترخوان غوړېدلی و او څو ګلدانۍ ورباندې کېښودل شوي وې د دسترخوان غاړو ته و چې میوې لکه بادام چارمغز کشمش او نخود او تازه میوې لکه مڼې هندوانه زردالان او خربوزې په میوهدانیو او قابونو کې ښې ډېرې پرتې وې زه د دې هوټلونو له منځه به د نمونې په توګه د مقر د ګلخان د هوټل کیسه درته وکړم کله چې موږ په دسترخوان کېناستلو هوټلي لکه زیردست مامور عجب خان ته په خوار ټیټو پاس وویل څه شی خورئ هر چا په خپل زړه فرمایش ورکړ چا د مایچه چا د پلو او قورمې او لوګو خولا د کباب فرمایش ورکړ هر ډول خواړه را چالان شول پلو قابلی قورمه یخنی غوښه کباب فیرنی مستې مربا شړومبې کوکونه سلات سلاته لنډه دا چې یو تن په مخ کې دومره زیات خواړه کېښودل شول چې پر دسترخوان نه ځایېدل هوټلیانو تر هغې د نورو خوړو د راوړلو غوښتنه کوله چې تر سپوږمو پورې مو په خېټه ډوډۍ وخوړله
ما چې د ایټالیانو له حده وتلې خوشامندۍ او له حده زیات قدر او عزت ولیده، نو مې په زړه کې دا خبره وګرځېدله چې البته ایټالیانو له دې خاطر دومره مهمان نوازي وکړه، او یا دا چې د دوی دغه له اخلاصه ډک برخورد د دوی د افغان میلمه پالنې ښه بېلګه ده. دوی راته ډېر ښه خلک ښکاره شول، او دا سودا مې ورکه شوه کله هغې خوا پرې را برابر شم همدومره قدر او عزت به مې وشي. کله چې له هوټله را ووتو د دغو بې کتابه بې حسابه خوړو پیسې م ورنه کړل شوې. زه له دې هډو خبر نه وم چې د موټروانانو د سپرلۍ سره به څومره بې انصافي او بې قدرۍ شوي وي. خو هغه وخت له کندهاره د یو بل چا په موټر کې مو شپه د دغې هوټل ګاونډۍ هوټلونو ته را ورسوله. زما د هماغې بلې ورځې په خیال چې د مخه مې ترې کیسه وکړه چې زموږ په میلمه پالنه کې یې خپل زیات اخلاص ښودلی و، او البته ما به وپیژني او په ښه قدر و عزت شپه به راکړي. هغه هوټل ته ورغلم. کله چې د هوټل په مخ کې د هغې هوټلي سره مخامخ شوم، ورته یاده مې کړه چې د عجب خان استاد سره مو هغه بله غرمه مو دلته تېره کړې وه، ودې پېژندلم. هغه زما د توقع خلاف په ډېره زیاته بې اعتنایي نه یوازې زما په پوښتنه خپل غوږونه کاڼه واچول، بلکې حتی په خیر راته هم ونه نیوله او هوټل ته ورننوت. ښه وه چې زما سره مې ملګري نه وه، که نه ښه به ورته خړ شوی وای. په داسې حال کې چې مې د یو ډول خجالت او پښیمانتیا احساس کوه، ترې را رهي شوم او ایله وپوهېدم هر موټروان چې د دوی هوټلونو ته خپله سپرلۍ ښکته کوي د دوی څکه ورور او ډېر معتبر میلمه دی، او لکه عجب خان به یې په فوقالعاده توګه درناوی او قدردانۍ کېږي. خو که هماغه ډریور ځان له ورشي، حال به یې د موټر د سپرلۍ غوندې وي، په پوره بې اعتنایي به ورسره برخورد وشي، په بې کیفیته ډوډۍ به یې سر شي، او په وچ از مکه به د شپې په تېرولو ترې په سلګونو روپۍ واخلي. سهار چې له بل هوټله را ووتم، د سر ماغزه مې په دې خبره ښه خلاص شول چې موټروانان څنګه د لویو لارو په سر هوټلونو کې د تشریفاتي ډوډۍ په ورکولو او له مقصده ډکو خوشامندیو په بیه د خپلو مجبورو سپرلیو په سر تجارت کوي او پرې خرڅوي. ولسی متلونه. او باز یم خو به ګودره نه ګډېږم، اور ته خپل او پردی یو دی، اوښ په بډه نه وهل کېږي، اوګره په تلوار نه سړېږي، باد چې پاسینی شي د باران دستي شرنګی شي، باغ د باغوان دی، ژنده د ژنده ګړي، بلا په مخ وهله کېږي نه په شا، پاړوګر د مار له لاسه مري، په لوړه وخیژه سار وکړه، سوچ نور کړي هغه چار وکړه، پوره وړی بل نیسمن نه څوي وسي، په څاڅکي څاڅکي ډنډ جوړېږي، په دسرخوان هر مچ زمری دی، په ډېرو کې یې خوره په لږو کې یې ویشه، په ښه کې ورور په بده کې پیغور، په صورت کې نری دی په کار ګړندی دی، په شرم هغه شرمېږي چې په شرم پوهېږي، په هر شي کې ښه او بد شته، پیاز دی وي په نیاز دی وي، او په یو ځنګله کې د دوو زمریانو شپې نه سبا کېږي. قدرمنو اوریدونکو، له تاسو څخه ډېر زیات مننه کوو چې تر دې دمه پورې له موږ سره ملتیا مو وکړه او خپرونه مو واورېده. نو قدرمنو اوریدونکو، په تلو تلو کې یاستو، د خپلو همکارانو نه مننه کوو، د امان جان نه مننه کوو چې د خپرونې د تخنیک په چارو کې له موږ سره مرسته وکړه. نو وفا صاحب، تاسو که څه ویل غواړئ مهرباني وکړئ. نو بیا هم له ټولو همکارانو نه یوه نړۍ مننه کوم. نور ناگزیرو چې د قدرمن اوریدونکو سره خدای پاماني وکړو. قدرمنو دوستانو، تاسو په لوی او بخونکي سکتنتالا سپارو، شپه ورځ مو نیکمرغه، خوشحاله اوسئ.